دوستانو کوم هلک چې څو ورځې مخکې ډیر زیات وایرل شوی و د لال پری په نوم باندې دغه سندره ورسره چا ویلې وه چې ته لال پری جینې او دغه ډیر زیات وایرل شوی په سوشل میډیا باندې دغه هلک باره کې ډیرو خلکو معلومات کولو نو دغه هلک یو ویډیو راغلی ده تاسو سره شریکوم موږ سره ضرور تر اخره پاتې شي دغه هلک چې د لال پری په نوم باندې مشهور دی او د ده خپل نوم هم سیم پری دی یعنی دای په ځان باندې اوس نومې خیر ټیکټاک آی ډي هم جوړه کړې ده او اوس د ده فالوورس هم ډیر په تیزۍ سره روان دي اوس ویډیوګانې څه تصویرونه خلک شریکوي گینه ده ده بیهوده غلط ویڈیو را غلی ده نو منگ معلومات اکرل ده سه غلط یا بیهوده ویڈیو نه در آغلی خدا ده دوی خپل یو طریقه وی جبه ده طریقه بانی زان مشوروی ده خپل زان ترندنگ ده پاره داسی یو تصویر داسی یو بیهوده کلیپ شیر کی جبه حقا ترو بانی بیا خلق ده باره که سرچ شروع کی او کله هم چې سر شروع شي نو د دنوم چې دا په ټول پلیټ فارم باندې رینکینګ کې راشي او هر څوک به دا اکاونټ فالو کوي په دې طریقه باندې دوی د دې بې غیرتۍ نه پیسې ګټي نو غوښتل مو چې تاسو سره د دې هلک باره کې دا معلومات شریک کړم دا سیمبری په نوم باندې دا هلک دی او د ده اوس مهال فالوورز هم تقریبا د 50,000 نه اوښتي دي